الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب الشاكرين والصلاة والسلام على سيد الأنام حبيبنا وحبيب إله العالمين بالقاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه وآله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعداء الله أجمعين من يوم هذا إلى قيام يوم الدين ثم الصلاة والسلام على الحسين الشهيد بكربلاء المقتول العطشان والمدفون بلا غسل والأكفان فريادك يا حسين ثم الصلاة والسلام على بنت الحسين هي السكينة المظلومة المقتولة الشهيدة والغريبة والمسافرة والمدفونة والمسجونة في سجن الشام أما بعد فمن كلام الله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم درود يا محمد وآل محمد باندے رب لا یزال قرآن مجید کے ارشاد فرمائی النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم وازواجه امهاتهم پیغمبر د تاسو نفسونو باندې تاسو نه زیات مالک دی پیغمبر تاسو نفسونو باندې مؤمنانو نفسونو باندې مؤمنانو نه زیات تصرف لري او د پیغمبر کومې بیبیانی دي پیغمبر کومې ښځې دي دا د مؤمنانو څه دي میندې دي دا د مؤمنانو میندې دي تاسو زه یو پوینټ ته راولم دي کې د یو اعتراض جواب دی څه دي عید غدیر ورځې باندې یا عید غدیر ایامو کې برادران اهل سنت ولا کومو علماء یا مفتیانو ډېر کوشش وکړ چې ولایت غدیر کې شک او شبهات پیدا وکړي دی والا صرف جواب ورته ورکړو قرآن آیات ته
څه د پیغمبر کوم وجود مقدس دی مؤمنانو نفسونو باندې مؤمنانو نه زیات تصرف لري. تصرف ته یې څه ته تصرف معنا دا دی که چیرې پیغمبر تا ته راغی تا ته یې حکم دیر که څه دا کوم کور کې ته یې د کور نه وځه دا کور د تا نه دی تپوس ورنه نشي کوی. توجه مه دی پیغمبر نه تپوس نشي کوی چې یا رسول الله ته د کوم دلیل سمه ده یا چې د کور خالی کا که تپوس ته ورنه وکه اسلام نه خارجي چونکې تا پیغمبر اولا به تصرف سره ونه ګاڼل اولا به تصرف ته ونه ګاڼل. پیغمبر درته حکم ورکه چې دا کومه ښځه تا کړې دی دې ته طلاق ورکه د تا دپاره روا نه دی تپوس ورنه نشي کوی. په پټو سترګو به د پیغمبر حکم باندې عمل کوی. پیغمبر حکم دیر که چې دا کوم موټر تا سره دی دا کوم دولت تا سره دی دا پرېږدوه تپوس ورنه نشي کوی. دې ته د ویلی شي اولا بالتصرف. دا ما حکم نه دی ما والا مساله نه دی مجتهد مساله نه دی عالم پیر مساله نه دی د قرآن مساله دی. قرآن تا ته څه پیغمبر تاسو باندې څه کوي اولویات لري. النبی اولا معنا څه دی یعنی مولا دی اولا به تصرف دی. او د پیغمبر ښځې څه کومې دي دا د امت میندې دي. پیغمبر وفات نه بعد پیغمبر ښځو سره امتی سړی واده نشي کوی حرام دی. پیغمبر ښځې د مو میندې دي توهین حرام دی. پیغمبر ښځو توهین حرام دی. مو اختلاف شته ورسه د کې شک نشته مو اختلاف شته ورسه اهل بیتو اختلاف شته ورسه تاریخ کې موجود دی جنگونه شوي دي اما زیاړې زورل بادراد ورته نشي ویلی چونکې ما امامانو بادراد نه دي ویلي. اختلاف ورسه لرو دا به ورسه قیامت کې معلومو توهین نشو کولی. ما فیصله نه دی د امیر المؤمنین فیصله دی جنگ جمل کې کړی. ذرا څون خپل مطلب طرف ته پروردگار پیغمبر مو باندې اولا به تصرف کړل. پیغمبر څه شي حکم وکړ زه پکار دی دغه تعمیل وکوم. ډیس اوبیډینس څه دی حرام دی. انکار ورنه حرام دی. زی پکار دی حکم تعمیل وکم یعنی پیغمبر به تمام معنا د ما مولا دی. به تمام معنا پیغمبر د ما مولا دی. بس پیغمبر څه ما ته څو ویلو هغه ما باندې واجب دی. ما باندې واجب دی. پیغمبر څه ویلو هغه واجب دی. ګوره سنت کې او واجب کې فرق کو. پیغمبر څه کوم کار وکړ خو حکم یې ونه کړ تم پیغمبر غوندې څه کار کوي دا سنت دی. لکه پیغمبر امام حسین علیه السلام دپاره ژړېدلی دی موتی حکم نه دی راکړی. امام حسین علیه السلام باندې ژړا څه دی سنت رسول دی سنت دی حکم یې موته نه دی راکړی. خپله ژړېدلی دی اوښې وچې کړي دي امام حسین علیه السلام یې لیدلی دی مونږ څه کوو پیغمبر سنت کې د څه کوو ژاړو ده. اما هغه شی چې پیغمبر لسان مبارک نه خارج شي دا واجب دی. توجه مه دی ما زبان مې خو پوهېږو که اوس راشو اهل سنتو برادرانو کوم مفتیانو چې هغه ته مو الحمدلله جوابات ورکړي هم دي. پښتو کې څه کومو کسانو ډېر زیات تنګول کولو هغو ته مو اندي پراچینار والا یو پاسبان ولایت پیج دی بندې حقیر والا 16 درسونه دي ورکې جواب ورته میلاو شوی دی. بیا اندي باندې تاکید کوو څه مو سری جوابات شته دي. پیغمبر یې څه من کنت مولاه
فعلی مولا. اهل سنت دا مسله روچاته کړی دی. ٹھیک دی، غونډه معنی دا روایت اوسه موجود دی. غوی معنی کې فرق کوي. معنی کې هر څه دا معنی چک وګوره. معنی وایي څه دوست دی، مویو څه سرپرست او مالک دی. دوست او سرپرست کې ډېر کاټه فرق دی. توجه مده. دوست او سرپرست کې ډېر فرق دی. پیغمبري څه من كنت مولا فعلی مولا. زه د چا مولا یم، دا علی د دیو څه دی؟ مولا دی. دا کونځي کې ویلي دي خطبه الغدیر کې یا خطبه الوداع، څه اخري خطبه غدیر کې کومه ورکړی شوی. اول به اوس دی ولا مخبل مقایسه او کمپیر وکړو قرآن سره. قرآن آیات متلاوت ک قرآن کې دی النبی اولا، پیغمبر مالک دی مؤمنانو نفسونو باندې، خود مؤمنانو نه زیات. پرودګارا تا د ځکه د مالک ولا معنا وکا، د تا ولا کوم مسلمانان دی غدونه دوست معنا خلی. سوچا خبره ده. پیغمبر اولاد، پیغمبر اولاد مومنین نفسونو باندې مالک دی. خطبه الغدیر کې پیغمبر څکلا 3 دن غدیر میدان کې یا د غدیر وادی کې ودرېدو. اعلان یې وکړ چې کوم حاجیان مخکې لاړ دي غرستانه کو کوم ورسته پاتې دي غره مخکې شي. اهل سنت و تاریخ مطابق 1,40,000 نه پاسه مسلمانان او صحابیان جمع شولو. 1,40,000 نه پاسه صحابیان او مسلمانان جمع شولو. پیغمبر ډیره طویله او عریضه خطبه ورکړه. اټولې خطبه ته اشاره نه کوم، ټول محرم ور به تیری کوم مالا پوینټ ته تاسو تاراواله. پیغمبر علامه ابن ابي الحديد معتزلی چې پیغمبر درې متی دا جمله وکړه، درې متی. اما نور اهل سنت ویلي چې نه یو متی دا جمله وکړه. الستو انا اولا بكم من انفسکم، آیا زه تاسو نفسونو باندې تاسو نه زیات حق لارم که نه لارم؟ پیغمبر دا جمله وکړه. شرح نهج البلاغه والی چې مسلمانان غلی شو، سوچ کې شو چې پیغمبر څه وړي څه موته وي. دویم ځل په بیا پیغمبر ورته یي الستو اولا بكم من انفسکم، آیا تاسو نفسونو باندې تاسو نه زیات زه حق لارون که نه لارم؟ اندی قرآن آیات حواله یې ورته ورکوله. مسلمانان صاحبان بیا څه شو؟ غلی شو، گابرو خو شو چې نه څه غم خو روان دی موته ګیریږو، بیا غلی شو. دریم ځل په پیغمبر تیز لهجې کې ویلو ورته الستو انا اولا بكم من انفسکم، آیا زه تاسو باندې تاسو نه زیات حق نه لرم؟ قالو بلا، ټولو لاس اوچات کړه یا رسول الله ته مو باندې مو نه زیات حق لرئ. دا حق لرل د دوستیې کې وي که مشتریې کې وي؟ دا چې قوم باندې یو مشر حق لري، هغه مشر د قوم ولا مالک وي که د قوم ولا مرګری دی وي؟ مالک ته وي که مرګری دی وي؟ دا مظاهري هغه تا خدمت ته کی تا قوم کې ناسته دا سیکرټري صاحب دغه علما دا د تا مشران دي که تا دوستان دي یاران دي؟ کله چې مفتی صاحب سره ته یاري نشه کوې، مفتی صاحب د تا مشر دی، پیغمبر نه ته یې څه د ما یار دی. قالو بلا یا رسول الله ته مو باندې مونه زیات حق لرې، مو باندې زیات ته حق لرې. کله چې پیغمبر ورنه تایید واخسته، یاد وساته د دې جملې د کومه جمله درته زه کوم، د دې جملې 93 صحابیان راویان دي صرف،
نامی در توالو نامه چکم مشهور کسان د دیر راویان دی د اهل سنت و خلیفه اول جناب ابو بکر دی راوی دی د اهل سنت و خلیفه دوم جناب عمر بن خطاب دا د دې روایت راوی دی د اهل سنت و دریم خلیفه عثمان بن عفان دا د دې روایت راوی دی د اهل سنت و څلورم خلیفه علی ابن ابي طالب په خپل د دې روایت راوی دی د اهل سنت و قدردان صحابي ابو سعید خدری دا مخبل تحقیق کړه دا د دې روایت راوی دی د اهل سنت و قدردان صحابي حذیفه بن یمان دا د دې روایت راوی دی اهل سنت و قدردان صحابي زید بن ثابت دا د دې روایت راوی دی د اهل سنت والا مشهور صحابي ابو هريره د دې روایت راوی دی اهل سنت و مشهور صحابي عبد الله ابن زبیر د دې روایت راوی دی د اهل سنت او د شیعاګانو مشترکه قابل قدر صحابي حضرت عبد الله ابن عباس د دې روایت راوی دی دا هغه راویان دي چې ماته یاد دي دا ټول مسلمانانو کې مشهور صحابه دي دا کسان د دې من كنت مولاه فعلی مولا د دې روایت والا راویان دي ما د دې ټول والا روایت پڑھاو کړی دي اسناد سره مو پڑھاو کړی دینه انکار چوک نشي کوي 93 صحابیان 110 تابعین د صحابي شاګرد ته ویل شي دا د من كنت مولا والا د دې روایت راویان دي یعنی پیغمبر اول ورنه تایید وخسته چې آیا زه تاسو باندې تاسو نه زیات مالک یو یا نه یو مولا یو یا نه یو هغه ورته ویلو چې قالو بلا یا رسول الله بالکل ته مو باندې مونږه زیات حق لري غنا بعد رسول الله علی علیہ السلام د اوخانو والا پالان باندې ودارو لاس ور په اوچات ک څخه اوس تا وګورو فمن كنت مولاه فهذا علی مولا پس زد چا والا مولا دغه علی د غوغو مولا دی اللهم من والے فعلاه پروردگار چا د دی سره محبت وساتل تور سره محبت وساته چا ور سره من ادا هو چا ور سره دخنی وساته خدای ته سره دخنی وساته دینه پتا ولګی دا څه کا چیرې پیغمبر اول حصے کې دا ویلی وې چې آیا ز تاسو نه زیات د تاسو دوست یوم کا نه یو بیا به مو منله او چې مولانا مراد دوست دی علی د مسلمانانو دوست دی کله پیغمبري ته زه د تاسو مالک یم زه د تاسو مولا یم یعنی د عالم د تاسو مالک د تاسو مولا دی دا نه چې زه د تاسو مالک او مولا یم پس علی د تاسو مرګره دی نه کله چې د روایت والا د خطبه والا اول حصے والا سابق والا معنا ایواوی لاحق والا بلوی علم بلاغت و علم بیان کې دا جمله مکمل غلط ده پکار کومه معنا اول وی دویمه معنا انغاوی او دا معنا مولا والا قران آیات سره کاملا سنخیت لري کاملا یو غوندې لکه کونځي کې پروردگار ویلی دی پیغمبر په باره کې چې النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم پیغمبر مؤمنانو نفسونو به مؤمنانو نه زیات تصرف لري پس څرنګه پیغمبر تصرف لري مؤمن نفس باندې اندس علی مولا دی علی تصرف لري کانن تا مخفل مطلب تر واستونه نن تا امیر المؤمنین حکم وک توجه مده زه غالم علی نه یم زه د اهل بیت ولا یو معمولی غوندې شیعه یم کانن درتا امیر المؤمنین حکم وک پیغمبر غوندې چې ای کس دا کور دتا نه د کور نوزا تاسو ورنا نشه کاوه نن در امیر المؤمنین ویلو چې دا کوم ګاډي باندې تناستیه دا ګاډي د تانه دی دا غصب دی پریګی دا تاسو ورنا نشه کاوه نن در امیر المؤمنین ویلو چې دا کومه خزه دی ته طلاق ورکا دا تا باندې روانه دی تاسو ورنا نشه کاوه چونکه کوم شی امیر المؤمنین کسیغه د موتا نکسو څرنګه تصرف رسول الله موت وجود کې لري موت مال کې لري موت والا زمین او جائیداد کې لري او غس تصرف
کوم څه مولاوي پیغمبر نه بعد همغه لري څه علي ابن ابي طالب دی. درود یې په محمد و آل محمد باندې. تانگ خونه شو شارٹ ٹائم کې انشاءالله درته ختم. پیغمبري څه یا علي یا علي لا يعرفك الا الله وانا. یا علي تا د هیڅ کو نه پیژني، کتا پیژني یو د خدای پیژني یو د زه پیژنم. لا يعرفني الا الله وانت. ما د چوک نه پیژني کما پیژني یو د الله پیژني یو د ته پیژني. ولا يعرف الله الله د هیڅ کو نشي پیژانده، الله هیڅ کو نشي پیژانده الا انا وانت. یا د الله ز پیژنو یا د ته پیژني. مطلب څه دی؟ مطلب دا ہے اگر مرزا غالب والا یہ شعر دے انسان ذہن تراشی تو جہاں پہ ختم ہوتی ہے حدود عقل انسانی وہاں سے مرتضی کی شان کا آغاز ہوتا ہے. زبردستی سے انسان والا فکر نہ کون سی کہ جبرائیل والا فکر ختم شی غزینہ دا مرتضی شان شروع کی وی خویو کا. امیر المومنین آغا مقام دے، آغا مقام دے، نامی دے علی. علی مانا دے بلند و بالا، بلند و بالا. کم مقام کے گا پیدا شد آغ مقام تا دویلے شی خانہ کعبہ. کعب دویلے شی بلند تا اوچاک زیتا دا کعب ویلے شی. کعبین دا بخوتا چا مسا اور باندے کے دیتا کعبین ویلے شی یعنی پس طرف تا مسا اور کا. کعبہ دویلے شی بلند زیتا یعنی بلند بلند زی کے پیدا شوا. مسجد دنیا کے ٹولنا بلند ترین مقام دے. بلند ترین مقام کے چشول شہید شول. نجف مانا دے بلند، بلند ترین مقام کے دفن شول. کم کس پخپلا بلند وی، کم کس بلند مقام کے پیدا شو، کم کس بلند مقام کے شہید شو، کم کس بلند مقام کے دفن شو. غوالا مقام نا زچ خبار یم تچ خبار یہ عالم چ خبار دے، پیر چ خبار دے، ولی چ خبار دے، مجتہد چ خبار دے. غم مقام نا تا خبار دے، یا اللہ خبار دے، یا رسول خبار دے، یا ورنہ معصوم خبار دے. نعرہ حیدری امیر المومنین اغا ذات تے. زه مشرک نہیں ہوں خواہ، زه مشرکانو سا خلافی ہوں، زه مشرکانو سا خلافی ہوں، زه شیعہ ہوں. خدای چا اہل بیت و فضائل، اہل بیت و فضائل زه پٹاؤ نا. امیر المومنین یوی ورزے صحابی سرناس تے، خپل صحابی سناس تے. صحابی چا خبر ہو کا اگر خبری نہ دا اندازہ والا گی دا چاہیا علی مثال کے طور پر تو دا آدم علیہ السلام پلان کی خبری نہ خبر یہ کا نئے خبر توجہ مدے ویخ پچھے نے مولا علیہ السلام یو جلی ورطا سترگی وہ غڑا والے. اگر صحابی والا کمزوری کی دیتا حیران شو یو جلی ورطی چو صحابی او صحابی واللہ مولا دورتا یہی واللہ قد قمت مع النوح فی السفینت فانجیتو عن الطوفان. او صحابی نوح سرا کشتی کے زون نوح کشتی طوفان نا ما بچ کریے دے. واللہ قد قمت مع ابراہیم فی النار وانا الذی بردہ وسلاما. او صحابی قسم پا خدای دے ابراہیم سرا اور کے زون اور ورطا ما سوڑ کرے ہو، ما علی ورطا سوڑ کرے ہو. واللہ قد قمت مع یونس فی السمک وکلمتو. او صحابی قسم پا خدای دے یونس سرا مشی خیٹے کے زون ما ورسا خبر کولی چے گبرو نشی
ونه ډار شي. یونس علیه السلام 40 دن د مشي خېټې کې باندې و. اے صحابي والله قد كنت مع یوسف فی الجب فانجیته. او صحابي ما قسم په خدای دی یوسف سره کوی کې زوم ما ور سره خبرې کولې. اے صحابي والله قد كنت مع موسی على الطور وكلمته. اے صحابي موسی سره کوه تور کې ما خبرې وکې. واعطيته الانجيل انجيل ورته لاس کې ما ورک. والله قد كنت مع عيسى في المهد وكلمته. اے قسم په خدای دی اے صحابي عیسی سره گوارې کې زوم انجیل ورته ما ورک. عیسی په سره خبرې ما کولې. ول قسم په خدای دی اے صحابي والله قد كنت مع محمد سرا وجهرا امددته وانصرته. اے صحابي ما قسم په خدای دی محمد سره ام په څرګند ما مدد کړی دی ام په پټه ما مدد کړی دی. والله جواب وره جواب. والله انا الذي خمرت طينة آدم 40 صباحا. ما قسم په خدای دی د آدم خاوره چې کومې خاورې نه آدم جوړ شه 40 دن ما خمیره کړله خپل لاس سره. اے صحابي ته دا سوچ کې ته علي په باره کې دا سوچ کې چې علي غي خبرې نه خبر دی که نه دی خبر. کوم کاس والا خوره مالنده کړي ته مانه د غطا پوس کې. کوم سړی کشتي ما طوفان نه باج کړي ته مانه د غطا پوس کې. ځکه پیغمبر یوې ورځې سلمان فارسی ناست ابوذر غفاري ناست صحابه کرام ناست خبره شوله پیغمبر نبوت په باره کې چې پیغمبر والا نبوت افضل دی یا د نورو انبیاء افضل دی. پیغمبر ورته یې څه والله قسم په خدای دی كنت نبیا والآدم بین الماء والطین. زه هغه وخت یم نبی وم چې آدم والا خاوره یا خاورې کې پراته وه اوبې کې پراته وه. د دوران کې مولا علی علیه السلام سر اوچات که یې چې والله كنت وليا والآدم بين الماء والطين. زه هغه ټایم کې م ولي وم چې کوم ټایم آدم خاورې کې وه اوبې کې وه. علي غټ ټایم ولي وه. ته ما ته یې څه علي نه مراد مولانا مراد دوست دی. ته ما ته یې څه علي مولا نشي کیدی. مولانا مراد ملګری دی. مولا د آدم مولا دی. د ما مولا د ابراهیم مولا دی. د ما مولا د یونس او د یوسف مولا دی. د ما مولا د ابراهیم او د اسماعیل مولا دی. د ما مولا د موسی او د عیسی مولا دی. د توهین نبوت نه دی. د توهین رسالت نه دی. ما مولا ته که کوم مکان میلاد دی خاتم النبیین وجې نه میلاد دی ورته. خاتم النبیین د ټولو انبیاء سرور و سالار دی. ټولو انبیاء نه افضل دی. او هغه خاتم الانبیاء دی چې من كنت مولاه. زه د چا مولا وم. زه د چا مولا وم. چا نه مراد صرف مسلمان نه دی. چا نه مراد صرف جنیان نه دي. چا نه مراد صرف فرشتې نه دي. چا نه مراد مخکې تیر شوي امتونه دي. چا نه مراد تیر شوي انبیا دي. کوم کس د پیغمبر والا پیروکارو کې راځي د چاچا مولا پیغمبر دی. د هغه والا مولا امیر المؤمنین دی. درود یا په محمد و آل محمد باندې. خو دینه دا مطلب هیڅ کله نه دی چې مو وایو چې علي رب دی. توجه مه دی. علي رب نه دی. چا چې ویلو چې علي خدای دی لعنت ور باندې وکړه د شریعت دښمن دی. چا چې ویلو چې علي رب دی د خدای دښمن دی. قبر پهلا شپې سوال څه دی؟ پهلا سوال څه دی؟ چاته زده منکر و نکیر څه راشي قبر کې درته ودرېږي. اول سوال به تانه څه کوي؟ من ربک؟ رب د چوک دی. دا کوم خالقی چې علي رب دی دیو به ورته څه جواب ورکوي؟ ورته به چې الله ربي یا علي رب. که علي رب نه ورته وویل وشه بیا یې په خپله دی. بیا د باچولو چوک
نشته دی. رب صرف الله ذات دی. د کوم فضیل مو بیان کو د علی علیه السلام والا سمندر نه یوه قطره دی. د مولا فضیل سمندر نه یوه قطره دی. مولا فضیل دینه ډېر زیات دی. خو دې دپاره دغه یوه نقطه زه تاسو ته نن ډېر کوم 5 منټ کې درته ختم کوم. ډېر متم سترونه ما متم 20 منټ ته ورسېدو 25 منټ ته. خدای والا 15 صفتونه دي. خدای 15 صفتونه دي چې دا صفتونه چا کې راشي هغه خدای دی. دا صفتونه که پیغمبر کې راغلو زه پیغمبر خدای ګڼم، که علی کې راغلو زه علی خدای ګڼم، عام انسان کې راغلو عام انسان زه خدای ګڼم. خو که بیا هیچا کې رانغلو زه بیا الله نه علاوه هیڅ کوم خدای نه ګڼم. ټینشن کې خو نه شو. قرآن نه خبرې کوو، ما ته مشترک دی که مسلمانانو سره. 13 سپاره کې پروردګار یې څه بسم الله الرحمن الرحیم قل هو الله احد. پیغمبر اویا څه الله یو دی، واحد نه. د دې کې احد راغلی دی. واحد والا هغه دوم راځي، اما احد والا دوم نشته دی. یعنی څوک ته احد شول یعنی هغه بچی نشته، ښځې نشته، خپلوالی نشته. اما پښتو زبان کې چې خدای یتیمان دی، یسیران دی، وروریان نشته، پلاریان نشته، خپلوالیان نشته، تروریان نشته. مو والا خدای دسته دی او اندا کمال دی چې هیڅ کې نشته. قل هو الله احد، الله یو دی. دا صفت اول شد. پنځو کې دا صفت اول. الله الصمد. صمد معنی څه دی؟ غنی، بېنیاز. الله بېنیاز دی، صمد دی. هیڅ چاته یې کار نه دی حساب، هیڅ چاته، هیڅ شي کې چاته محتاج نه دی. الله الصمد. خدای بېنیاز دی. لم یلد، خدای د چا زوی نه دی. ولم یولد، خدای نه څوک پیدا نه دی شوی، د چا پلار نه دی. ولم یکن له کفوا احد، خدای سره برابري کولای والا څوک نشته. دا 15 صفتونه دي کې یو صفت چا کې راغی هغه خدای دی. یو خدای کې 15 دي. خدای نه علاوه دا 15 صفتونه چا کې راغلو هغه خدای دی. کني بیا خدای نه دی. راشه ورته را چکرو اهل بیت طرف. الله یې قل هو الله احد. الله یو دی. علی یو دی. شپږم مولا یې اولنا علی، اوسطنا علی، آخرنا علی، کلنا علی. مو اولا علی دی، مو اوسط علی دی، مو آخر علی دی، مو دولس کې دولس یو علی یو. مطلب دی چې علی یو نه دی. کله چې علی یو نه دی بس علی خدای نه دی. او قیامت پوری در سامانو نه. ما مولا دی، ما پیشوا دی، ما معصوم دی. سر اور باندې قربانان، ځان اور باندې شهیدان، لیاره باندې څون خو خدای در سره نه مانو. الله الصمد، الله بېنیاز دی. بېنیاز دی. مو ته پته خدای بېنیاز دی. مو ته هیڅ احتیاج نشته. قرآن کې دی ته هو الله الغنی و انتم الفقراء. صرف الله غنی دی، تاسو ټول فقیران یو، ټول فقرا یو. واحد غنی ذات الله ذات. امیر المؤمنین دعای کمیل کې څه یې؟ دعای کمیل خدا ورو کا بهترین دعا چې اهل سنت ورنه متاثر دي، اهل سنت علما ورنه متاثر دي. دعای کمیل نه امیر المؤمنین چې الهی وربی من لی غیرک، یا ربا او دما خدای نو تانه علاوه دما چوک دي. ته اسأله کشف ضری، چې زه ته د خپل زړه والا فریاد وکم. آیا علی غنی دی؟ علی د خپل رب محتاج دی. محتاج. علی صمد نه دی بلکې علی الله درگاه کې سره محتاج دی. والنظر فی امری غیر قبول کا عذری،
لا يمكن الفرار من حکومتک. خدایا د تا حکومت نه چوک نشید خیر چیت تا چلاړ شه د تا حکومت ته غزي کې. پس دینه پته لګیږي څه بنیاز کوم ذات ته صرف الله دی. غا علی وی کغه پیغمبر وی کغه چار د معصومین دي کغه انبیاء علیهم السلام دي ټول د خدای درگاه کې څه دي محتاج دي. ټینشن کې شو خبرې سخت دي لکه قرآن والا خبرې دي شریعت والا دي. لم یلد ولم یولد. خدای د چا زوی نه دی چا نه پیدا نه دی شوی. خدای د چا زوی نه دی. اما حضرت علی علیہ السلام د چا زوی دی؟ حضرت ابو طالب علیہ السلام. او فخران کوي کوم جنگ ته څي توره څه اوچاته کی فوج والا ته اعلان کی څه انا علی ابن ابي طالب. زه علی ام د ابو طالب زویم. چوک نر ور مخته شو لاریو نر ور زوی فخر کوي زه د ابو طالب زویم. کوم سړی څه پلار ویغه خدای نشي کیده. ولم یولد. الله والا خاندان نشتا. الله بچی نشتا. الله بے اولاد دے میراث تے میراث مو پختو زبان کے الله میراث تے اچو کے نشتا. اما علی علیہ السلام بچی حسن و حسین دی دا کربلا څخه خستا کا چا بچیو خستا کا د علی بچیو خستا کا د کوفه کې خطبه د شام کې څه بیبیانو خطبه ویر کې دا چا ویر کې د علی لونو ویر کې د نن پورې څه ته کربلا ته څه د نن پورې ته مشهد ته څه قوم ته څه نجاف ته څه کوفه ته څه شام ته څه جنت البقیع کې ته ویلاړ وې شړا ورته کې زیارتي کې دا چوک دی د اندی علی بچی دی د اندی علی والا اولاد دی د چا والا اولاد وی چا بچی وی غ خدای نشي کیده. دلیل دسه پکار دی چې تاواله ذهني اومانی قرآن نه دی. قرآن درته خیم ولم یکن له کفوا احد. الله سره برابری ولا چوک نشتا. خدای سره همسر نشتا. همسر معنا څه دی؟ هم معنا دی سارا سر معنا دی سار. خدای سي سار برابر وي. خدای خو سر نشتا کا یعنی برابری ولا خدای سره برابری ولا چوک نشتا. اما راشه علی علیہ السلام سره شتا. علی علیہ السلام نه افضلم شتا. علی علیہ السلام سره برابرم شتا. افضل ورنه پیغمبر دی. اندا پیغمبر څخه کله حضرت علی علیہ السلام نکاح بی بی فاطمه الزهرا سلام علیها سره کوي. پیغمبر ورته چیڅ اے فاطمه الزهرا اے د ما ګرانې لوره کاچره د تا زندگی کې تا برابری والا علی نوې قیامت پرې بدتا برابری والا سره نه ملوي. دا مطلب څه دی چې علی سره برابری والا ورمنه شته دی. پس دا پنځه صفاتونه چې کوم خدای قرآن کې ځان د پر بیان کړی دي قول هو احد سوره اخلاص یعنی خالص صفاتونه د چا دي خالص ته الله صفاتونه دا بل چا کې نشته. ځکه عرفای ته چوک زیاده سے زیاده قول هو ځان سره تلاوت کوي غیبت نه ځان ساتي زیاړو نه ځان ساتي زیات قول هو ځان سره تلاوت کوي غسترګې کولاویږي د سټیم غ باندې راشي چې قبرستان به تیریږي غمړی ګوري څمړی عذاب کې کا جنات کې پروت دی. هغه سترګې کولو شي زړه سترګې کولو شي کول هولا کې دوره طاقت دی. دی وجنا پروردگار دی باندې اخلاص نامه سوره اخلاص خالص سوره. دا پنځه صفاتونه د الله صفاتونه دي. دغه صفاتونه چې بل چا کې راغلو غور سره خدای منو کني به خدای نه منو. درود یا په محمد و علی محمد باندې دوستان عزیز مولا ماتام نیمه گھنٹه نوا وختو ما ته ویلو څه مختصر وي خلق تانگ نشي خلق روژې دي